سلامونه ملګرو په ټول ملک کې د و ورځې باقاعده جشن اعلان شوی دی او نه صرف جشن بلکې په دې کې به آتشبازیانې به هم وي په ډي چوک کې او د دې تر څنګ به د هر افطاري نه بعد راتلونکي و ورځې مسلسل چې کوم دی نو د جشن اعلان شوی دی او دا زه نه وایم وړاندې ما یو پوسټ کړی و په هغې باندې ملګرو بدې ردې او کنځلې او سپکې سپورې هم ویل شروع کړي دي خو هغه د معمول سره دی او د دغې سره ټول خلک اوس عادت دی د یو خاص طبقې د کنځلو سره د هغې د سپکو سره خو دا وخت یې د سابق وزیر اعظم عمران خان صاحب کوم مشیر چې دی سابقه مشیر شهباز ګل په ټویټر باندې هم دا خبر پوسټ کړی دی چې په ټول وطن کې د پاکستان تحریک انصاف ګوند ورکرانو ته او کارکنانو ته خواست دی چې هغه جشن مناو کړي او سبا به د روژه ماتي نه بعد په ډي چوک کې نه صرف یوه ورځ بلکې مسلسل اووه ورځې جشن وي آتشبازیانې به وي خوشحالیانې به وي په دې خاطر او هغه دا هم ویلي دي چې د فیملیز دپاره د خلکو د زنانو دپاره یا د ماشومانو د پاره هم خصوصي انتظام شوی دی وین ممکن دی چې د افطاري انتظام هم پر راتلونکي ورځو کې وشي د حکومتي سمدتي حکومت د کمران جماعت دا خیال دی چې ګنی مونږ یو بین الاقوامي سازش ناکام کو او حکومت د بین الاقوامي سازش مطلب دا او مقصد دا او چې موجوده حکومت دې د منځه ویوړل شي موجوده حکومت دې لری شي او نوې حکومت دې د اپوزیشن راشي خو د دې د خیال له چې مونږ خپل حکومت خود منځه لری کړ خان صاحب اسمبلیان ډیزولف کړي ختم کړي قصه پاکه شو خو اپوزیشن په حکومت کې رانغې دغه د خیال له چې مونږ په دې بنیاد باندې خوشحالي مونږ منځو دا اوس دغه خپل نقطه نظر او یو لطیفه هم ډیره زیاته په گردش کې ده هغه ډیره خوندوره ده چې یو مجرم ته پانسی شوی وه عدالت ورته د پانسۍ سزا ورولې وه نو مجرم د پانسۍ نه وړاندې خودکشي وکړه او دغه خپلوان او دغه خپل خلک بیا خوشحالي نمانځله چې زمونږ کس زمونږ د خاندان کس یعنی مجرم د پانسۍ نه بچ شو نو په دې باندې و ورځې جشن مناوه نو دا وخت اوس جشن دی او نه صرف نن دی بلکې سبا نه خدا باقاعده دی او دا د روجې په دې اوله اشاره کې تقریبا اته ورځې به دغه جشن وي تاسو هم کولی شئ چې په دغه کې برخه واخلئ په ځای د دې چې ما ته بدردو وایي زه خو ماغه څه تاسو ته صرف یو خبر درکوم نه چې خپله تبصره پرې کوم بلکل یو بیلنسډ غوندې زما کوشش وي زما ودرېدل همیشه د ولسواکۍ ډیموکراسي او د دې اعلی جمهوري اقدارو سره دي نه چې ستاسو د یو کوم سیاسي ګوند زه آل اوټ خلاف ما یا پبلک انوایټ کې وایم چې دا ښه دی او دا خراب دی په هر جومات کې ښه هم وي او خراب هم وي په ځینې جوماتونو کې ډېرې ښې خبرې په ځینو کې لږې ښې خبرې او دا سیاست دی هر سړی حق لري او تازه ترین صورت حال دی او ستاسو وړاندې دی په دې کې د بد ورځو کوم خبره نشته و ورځې به هر حال په ټول وطن کې جشن دی نو جشن به هر صورت مناو کوي جشن ونمانځئ دا ستاسو د ټولو شریک حق دی کور مو ودان.